أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم د عوامي نیشنل پارٹی د تنظیم ډیر عزتمن مشران ماته مخامخ ناس ډیر قابل احترام عزتمن مشرانو کشرانو السلام علیکم عزتمن ملګرو موږ چې کم سار نه راغلی یو د نسبت د غیرتی خوره باندې ګرځو نو په هر اجره کې په هر کوڅه کې په هر بیٹک کې موږ ته د دې خپلو مشرانو په برکت د باچا خان بابا د سوچ د نظریې په برکت د ودی خان بابا په برکت د هغې چې کم دلته په دې کلي کې کم پیروکار دي کم قدرمند عزتمند مشران دي او نیازبین کشران دي چې هغې موږ له کم عزت راکو کم قدر یې زموږ وکړو او کم جذبې سره زموږ استقبال کوي نو انشاءالله انشاءالله زم تاسو دا وعده کوم چې ستاسو عمره پښتو به ما کې نی ستاسو عمره غیرت به ما کې نی خو کوشش به کوم چې ستاسو د دې عزت ستاسو د دې قدر ستاسو د دې مینې پوره پوره خیال وساتم او ستاسو په معیار پوره پوره شم انشاءالله عزتمندو په انکو پښتو پیغام په پرا جنبا پیغام د مرګري تپوس چل راځي ملګري سره درېدو چل راځي منګه د باچا خان بابا ټول پیروکار یو عدم تشدد والا خلک یو تشدد نه خوښو او ورسره منګه د ولی خان بابا هم پیروکار یو خو زما ملګری څوک چیړي نو دا هغه د سمولو بیا مال ډېر ښه چل راځي ملګرو ملګرو زه د عوامي نېشنل پارټۍ یو ودنا ورکر یم ما باندې د خپل پارټۍ ټولو تنظیمونو په د برانچونو دي کو د تپو دي کو زلي او کو تحصیل کانسران صاحبان دي او کو زمونږ قائدین دي چې ما له کوم عزت راکړی دی ما ته دا کومه عزت شمله په سر کړی ده نو انشاءالله انشاءالله زم دا دعوه کوم چې زم د یو پښتون بچیم د یو پښتون وسیم د یو پښتنې مور زویم انشاءالله داسې وخت به نه راځي چې ستاسو د مینې ته ستاسو د اعتبار ته د مشرانو د اعتبار ته به هیڅ قسمه نقصان نه رسي انشاءالله د 19 تاریخ پورې ستاسو قربانۍ روزي دي ستاسو د همت او ستاسو ستړې روزي دي او د 19 تاریخ نه بعد انشاءالله بیا به زما امتحان شروع کیږي نو ماته به دوام کوي چې الله ما تاسو ته ټیټ سترګي نه کی الله ما دې پاټۍ ته ټیټ سترګي نه کی او دا مې سواده ده چې ستاسو د بچو پیسې به انشاءالله زما په بچو نه لګي انشاءالله د قوم پیسې به عزتمندو بلدیاتی الیکشن دا د جنرل الیکشن په وړه ده ټولې پارټۍ خلکو کته ټولې پارټۍ ټیسټ شوې هغه کو هره پارټۍ ده چې په هر ناره باندې وټ اغشتې دی او چې په کومه ناره یې اغشتې دی نو هغه خپل مشن یې نه دی پوره کړی اوس چې کوم دا موجوده چې کوم حکومت دی تبدیلۍ په نوم باندې وټ اغشتې وو زموږ ځوان یا دوکه شوی وو یا زموږ ځوان کول د ښه مستقبل لپاره د ښه مستقبل لپاره یې سوچ وکړو چې دا زاړه سیاستدانان زاړه پټۍ دوی سو نه کړل تراشه دې سوباړي والا پسې به لاړ شو کیدی شي دې سو کی خو ملګرو دروغ وو هغه په موږ باندې چا مسلط کړی وو هغه زموږ په دې نهو کالو کې هغه زموږ تعلیمي سیاسي سماجي مذهبي تبعی وکړه په دې ملک کې او لا روانه ده خدای دې مخ کې خیر کی انشاءالله پښتون قوم را بیدار شوی دی او داسې را بیدار شوی دی چې څنګه د پی ټی آی به د بیټ نښه وه او کو یو ډکې به مودرو نه به پاس کېدو نو پښتون چې کله را پاسېدو نو نن هغې هغه خپله نښه باندې الحمدلله الیکشن هم نه کوي ورته پته ده چې پښتانه به راسه په دې الیکشن کې څه کوي ملګرو چې کله انشاءالله په 19 تاریخ زمونږ او ستاسو ټولو شریکې پارټۍ کامیابي شي او ستاسو دا ورکر ستاسو دا کارکن ستاسو دا خادم کامیاب شي که خیری بیا به زما غیرت او زما دا چې کومې خبرې دا دلته اوس کوم د دې به بیا پته لګي انشاءالله انشاءالله تاسو به ټول ناظمان یې تاسو به ټول چیرمینان یې او ستاسو دا ور به خادم وي په تحصیل کې به تاسو ته ناست دي ستاسو هر قسمه خدمت هر قسمه کار دا به انشاءالله ستاسو به حکم وي او زما به منډې وي انشاءالله هر کار به کیږي دانش ته چې په صوبه کې د دا خبره به پکې نه شي د پی ټی آی حکومت دی د عوامي نېشنل پارټي ل بیا د حکومت چلولو چلم ورزي بیا ول د اډمنستریشن ټیکولو چلم ورزي بیا